د خیبر پختونخوا مختلف سیمو کې تیزو هواګانو سره په شیبو باران ورېدلې. د پیښور په شمال جنوبي ضلعو بنو او لکیمروت کې طوفاني باران له وجې د کورونو چتونه او دیوالونه پرېوتې. مختلف پیښو کې شپږ کسان مړه او دېرش نه سیوا جوبل شوي. بنو کې درې کسان په حق رسېدلې. لکیمروت کې یو ماشوم په حق رسېدلې. شپاړس نور کسان جوبل شوي چې پکې زنانه او ماشومان هم شامل دي. د غرنګ شمالي وزیرستان کې هم یو ماشوم په حق رسېدلې. د پیښور بډبېره سیمه کې د یو کور چت راپرېوتو پیښه کې یوه زنانه او یو ماشوم جوبل شوي. بحیر روم کې د کشتۍ ډوبېدو پیښه وزیر اعظم شیبا شریف په حادثه کې په حق رسېدلي پاکستانیانو غم کې سبا له د څوک مانځلو اعلان کړی. بلخوا وزیر اعظم افایې ته انساني سمګلنګ کې ککړ ملزمانو خلاف د کریک ډاون هدایت کړي. ویلي دي چې سکیورټي ادارې دي په دوکا بهر ملکونو ته خلک بوتلونکي سمګلرانو نشاندهي وکړي. وزیر اعظم په هدایتو ډی آی جی عالم شینواري په حق رسېدلي پاکستانیانو په اړه معلوماتو دپاره فوګل پرسن مقرر کړی شوی دی. آزاد کشمیر حکومت یونان کې د تارکین وطن کشتۍ ډوبېدو پیښې په مناسبت نن څوک مانځلې. د آزاد کشمیر کابینې د څوک مانځلو فیصله کړې وه. نن په آزاد کشمیر کې قامی بیرغ نیم کښ ساتلی شوی. وزیر اعظم آزاد کشمیر پیښه کې د مړو کسانو مړي زر تر زره وطن ته راوړو احکامات جاري کړي او د متاثره کورنو سره د هر قسم مرستو باور ورکړی. کشتۍ ډوبېدو پیښه کې د بد شوي دولس پاکستانیانو شناخت شوی. ولی فی الحال په حق رسېدلي پاکستانیانو د شمیرې او شناخت تصدیق نشو کولی. د یونان په ساحل سمندر کې د کشتۍ اوړېدو په واقعه د دفتر خارجه ترجمانې زهرا بلوچ بیان وایي چې یونان کې پاکستانی سفیر عامر افتاب په مشرۍ کې سفارتي عمله د جانباغ کسانو شناخت او د هغوی ورثا سره په رابطه کې ده. د مړو شناخت لپاره به صرف د والدینو او د بچو سره ډینې میچنګ کولی شي. یونان کې کشتۍ ډوبېدو پیښې وروستو افایه د انساني سمګلنګ ګینګ مهم غړی کراچی ایرپورټ نه گرفتار کړی. حکومت غیر قانوني توګه باندې ځوانان یوروپ ته بوتلو او انساني سمګلنګ کې ملوث ګینګ خلاف کریک ډاون شروع کړی. بلخوا آزاد کشمیر پولیس په دې لړ کې لس ملزمان نیولي. ماسکو واضحه کړې چې پاکستان سره تیل خریداری معاهده کې هیڅ قسم رعایت نه دی ورکړی شوی. روسي او امریکایي مطبوعاتي ادارو تر مخه پاکستان ته د روسي تیلو سپلای عمل پیل شوی. معاهدې مطابق پاکستان د روسي تیلو خریداری چینی کرنسی یوان کې کوي. بلخوا روسي وزیر توانی ویلی دی چې پاکستان سره بارټر ټریډ په اړه هم خبرې شوی ولی په دې اړه حتمي فیصله نه ده شوی. پاکستان امریکې سره ښه تعلقاتو ته اهمیت ورکوي. غواړي چې دغه رشته همیشه لپاره وي. ولی امریکا دی پاکستان داسې حالاتو ته نه بوزي چې بیا موږ په سختو فیصلو کولو مجبور شو. د وزیر دفاع خواجه آصف امریکایي جریدې سره انټرویو وایي چې د امریکې او بهارت داسې شراکتداري چې پاکستان مفاداتو ته څه قسمه نقصان نه رسي نو پاکستان ته هیڅ مسله نشته. خواجه آصف وایي چې ځینې وخت پاکستان ته د عالمي طاقتونو سره تعلقاتو کې توازن ساتل مشکل شي. د پی ډی ایم صدر مولانا فضل الرحمن ویلی دی چې ملک کې به فتنه بیا مسترد کولو ته پرېږ نه دو. راتلونکي الیکشن کې به موږ حکومت جوړو. د فتنې ختمې وروستو ملک د ترقۍ په لار روان شوی او مستقبلی روښانه شوی. پی ټی آی د ملک ترقۍ سفر قصدن ودرولی او سی پیک منصوبیو د بجلی پیداوار پروجکټس یې هم منجمد کړی و. احسن اقبال ویلی دی چې د وزیر اعظم شیبا شریف په مشرۍ کې اتحادی حکومت ټولې فیصلې په اتفاق کولو کوشش کوي ولی ځینې فیصلو لپاره اتفاق رای پیدا کولو کې وخت لګي. وفاقي وزیر برای منصوبه بندي ناروال کې دستوري ده وینا کړې. په ډاګه کړي دا چې د اتحادی جماعتونو سیاسي جلسو کې په یو بل نیوکو سره به یقیني پیدا کیږي. موږ لا خپلو کې د یو بل پر ضد نوي محاذونه پرانیستو نه ډډه کول پکار دي. امیر جماعت اسلامی سراج الحق ویلی دی چې د کراچۍ په مینډیټ ډاکا چولی شوی. پیپلز پارټۍ د میر الیکشن ګټلی نه بلکې د اغوا برې تاوان کاروی کړی. د دې خلاف به عدالت ته ځو. سراج الحق مطالبه کړې چې د الیکشن دوباره انعقاد دې وکړی شي. سراج الحق وینا وه چې د کراچۍ الیکشن نه پس الیکشن کمیشن خپل وقار ختم کړی. د کراچۍ ولس د خپل ماشومانو د غوره مستقبل لپاره په جماعت اسلامي اعتماد کړی.
د خیبر پختونخوا راتلونکي مالي کال لومړی څلور میاشتې اخراجاتو متعلق غونډه اجلاس کې د کفایت شهري او غیر ضروري اخراجاتو ختمولو او آمدن کې اضافي دپاره اقداماتو متعلق تجویزونو ته حتمي شکل ورکړی شوی. په دې موخه وزیر اعلی محمد اعظم خان وینا وه چې نگران حکومت د وفاق نه د صوبي عیني حقوق ترلاسه کولو دپاره پوره پوره کوششونه کوي. نگران وزیر اعلی زیاته کړه چې صوبایي حکومت با یادو څلور میاشتو دپاره په آمدن او اخراجاتو کې توازن قایمولو دپاره هم کوشش کوي. دره ادمخیل کې سیکیورټي فورسز یو اهم کامیابي ترلاسه کړې. د کلدم ټي ټي پي سره تعلق لرونکي یو انتهایي مطلوب ترهګر کمانډر ظفر عرفي ظفري سره د ملګرو وجلی شوی. ویل کېږي چې سیکیورټي فورسز تېره شپه د خوفیه اطلاعات په بنیاد آپریشن کړی و. کاروایي دوران وجل شوی ترهګر کمانډر ظفري پاکستان کې په شپږویشت ګرنیډ بریدونو او سیکیورټي فورسز د کویلي په ټیکیدارانو او تاجرانو باندې حملو کې ملوث و. د کلدم تنظیم بیلف اهم کمانډر نواز علي رند وجل شوی دی. د نواز علي مرګ ګاونډي هیواد کې په پراسرار طریقه باندې شوی. ولی سرچینې دعوه لري چې هغه خپل منځي جګړو کې وجلی شوی. د هغه تعلق اوران سیمې بلوچستان سره او کال 2014 راسې د کلدم تنظیم بیلف سرګرم کارکون و. ضلع خیبر تحصیل باړه کې سیکیورټي چیک پوسټ باندې ترهګرو حمله کړې. مقامی سرچینو تر مخه پیښه کې څلور سیکیورټي اهلکار جوبل شوې. پیغه هغه مهال مخې ته راغلې کله چې یو شمیر ترهګرو بر قمبلخیر سرکۍ سیمه کې په چیک پوسټ باندې حمله وکړه. ولی جوابي کاروي وروستو ترهګر تیښته کې بریالی شوي. سیکیورټي فورس سیمه کې سرچ آپریشن پیل کړی. لاهور سالت رینج کی د بس حادثی ویډیو مخې ته راغلې. د پیښې سی سی ټی وی فوټیج کې کتلی شي چې یو تیز رفتار بس موړ کټ کولو په وخت بل ګاډي سره جنګېدلی او الټه شوی دی. تېره ورځ دغه بس پینډی نه جنګ ته روان و چې کله کهار سره د حادثې ښکار شو. پیښه کې دولس کسان مړه او دیرش نه زیات جوبل شوي. بلخوا سالت رینج کې مسافر بس حادثې مقدمه کلرکهار تاڼه کې درج شوې ده. سند او خیبر پختونخوا په مخصوص ضلعو کې د پولیو مخنیوي مهم سبا له پیل کېږي. کوم بچې درویشتم جون پورې جاری وي. مهم دوران به د پنځه کاله نه کم عمره تقریبا څلوېښت لکه ماشومانو ته د پولیو رنځ نه بچ کېدو څاڅکي ورکولی شي. محکمه صحت په والدینو باندې زور راوړی چې پولیو مهم دوران دی خپل ماشومانو ته دا څاڅکي واچوي او د ټیمونو سره دې بھرپور تعاون وکړي. بھارت کې هیټ ویو لوجی اولس د یو شمیر ستونزو سره مخ شوی. د سختي ګرمۍ لوجی مختلف ښارونو کې څلور پنځوس پورې کسان مړه شوي. څلور سوه نه سیوا مختلف اسپتالونو کې زیر علاج دی. بھارتی میډیا وایي چې مړه شوي تنانو کې د زیاتره خلکو عمرونه شپېته کالونه سیوا دي. شیر بنگلا کرکټ سټیډیم میرپور کې یوازینی ټیسټ میچ بنگلہ دیش په خپل نوم کړی. ټیسټ میچ کې بنگلہ دیش په پنځه سوه شپږ څلوېښت رنزونو افغانستان ته ماتې ورکړی. نجم الحسن شانتو دواړه اننګز کې سینچری جوړه کړې او مین آف دی میچ اعزاز یې ترلاسه کړی. او د ایشز سیریز خوندورې مقابلې جاري. د سیریز اولنی ټیسټ په درېیمه ورځ د آسټرېلیا ټول ټیم اولنی اننګز کې درې سوه شپږ اتیا رنز باندې آوټ شوی. انګلینډ ته اولنی اننګز کې د ورنز برتری ترلاسه شوې. آسټرېلیا طرف نه عثمان خواجه شاندار یو سل یو څلوېښت او الکس کیری شپږ شپېته رنزونه جوړ کړي. دویم اننګز کې د انګلینډ بیټنګ جاری دی.